هر لړ ورته پریخي او پکې پونی چولي دا پونی خو د خزو د جنکو شیز دی ته پکې سلاج چې وکتل شي وسر کې به ربن چولي ربن ورته دا د خزو شیز دی دا د سړو د پاره نه دی ته وسکوي عزتمن نن سره د دوه شیزونو ذکر کوم چې زموږ په معاشره کې ډیر زیات عام شوی او په دې دوه شیزونو باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لعنت فرمایلی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی فرمایي چې وزري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم سړی د خزو لباس اچي او دغه شان دي کما خزه چې د سړو لباس اچي په دې دوه د لعنت او تاسو ګورئ په معاشره کې څومره عام شوی زنجیر بغاړه کې اچولي مړی کې به امیرونه اچولي وی لاس کې به کړي اچولي وی دا د خزو شیزونه یو ځل حضرت ابن ابي مليكه رضی الله فرمای چې یو ځل مور بي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ته ویلې شو چې واخذه د سړو په شان دي پانی اچوي پانی پیزار اچي د دې باره کې څه حکم دی نو مور بي حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی سو کله خزه چې د سړو سره مشابهه ساتي په دې لعنت دا حدیث په ابو داود شریف کې موجود دغه شانتي مونږ ته پکار دي چې خزو سره مشابهت نه زموږ په معاشره کې وکتل شي کنه هر لړ ورته پریخي او پکې پونی چولي دا پونی خو د خزو د جنکو شیز دی ته پکې سلاج چې وکتل شي وسر کې به ربن چولي ربن ورته دا د خزو شیز دی دا د سړو د پاره نه دی ته وسکوي نو هر هغه شیز چې د خزو د پاره جوړ شوی دی او په عام عرف کې د خزو د پاره استعماليږي نو هغه سړو د پکار نه چې استعمال کی او دغه شان د خزو د پکار دی چې د سړو په شان د لباس نه شي هر هغه لباس واچو چې کوم ته شریعت خو درلې الله او رسول صلی الله علیه وسلم ته کوم لباس واخ کړی دی هغه موږ واچو او په هغه باندې خپل ژوندۍ تیرو